چې څنګه د اوړي موسم شروع شي نو سین بیا ډیر زیات شي نو موږ په ټوپانو باندې ټول ملګري یو ځای پورې وځو نو د ډیر ستونزو او مشکلاتو سره مخ یو ځکه چې خطر لري ډیر زیات خطر لري دغه غټې چپې وي دې چپونه چې موږ تیریږو نو ډیر په مشکلات باندې مکتب ته رسیږو مکتب زمونږ او تاسې اوس دا ګورې شاګردان د شنه اسمان لاندې ناست دي کله باران شي شاګردان مثال بیا په صنفونو کې دوه او درې کېنو احاطه نشته دی مشکلات ډیر دی کنه د خپل هغه تنخواه باندې زمونږ بس گزاره نه کیږي ډیره سره د هغې چې مثال قرضدار هم ډیر و قرض به هم خامخاله باندې یاره میاشت کې پاتې کیږي دې تنخواه نه جمع کیږي بعض وخت کې به دوکاندار سره لانجه باندې مخته شوب کیږي